ته په ډېرو روپو لاړې حج دې وکړو زه کور کې د کعبې مخې ته ټوله ورځ ولاړم او په خپله مشاهده کې مې څه فرق صحیح نه کړو د ماتې آینې مخې ته ټوله ورځ ولاړم په خپله مشاهده کې مې څه فرق صحیح نه کړو د ماتې آینې مخې ته ټوله ورځ ولاړم او د قرض و عادت نه ومه پیسې راسره نه وي د قرض و عادت نه ومه پیسې راسره نه وي راهي د میکدې مخې ته ټوله ورځ ولاړم او شعرونه کې چې دومره ساده ومه اوزار به مې د جنګ خرڅول نور څه مې زده نه وو په کار کې به مې بانک خرڅول دومره ساده ومه اوزار به مې د جنګ خرڅول نور څه مې زده نه وو په کار کې به مې بانک خرڅول او موږ به په خپله د بارونو روزګارونه کول زموږ په کار کې به پردو خلکو روان خرڅول موږ به په خپله د بارونو کارونه کول زموږ په کار کې به پردو خلکو لون خرڅول او چې په کم کار به په ټول کلي کې اختر نه کېدو موږ به په هغه کال رنګونه د اتران خرڅول چې په کم کال به په ټول کلي کې اختر نه کېدو موږ به په هغه کال رنګونه د اتران خرڅول هغه سړی دومره په قد نه و قامت یې نه و هغه سړی دومره په قد نه و قامت یې نه و چې پښتانه یې د چنار له ونې ډنګ خرڅول هغه سړی دومره په قد نه و قامت یې نه و چې پښتانه یې د چنار له ونې ډنګ خرڅول او موږ نه همدې خلکو له دې وجې څه نه اخیسته موږ نه همدې خلکو له دې وجې څه نه اخیسته چې موږ په بیه خرڅول خپلو په رنګ خرڅول د غزل شعر ورته ویل چې کارونه د انسان کوي خو شک مې پرې راځي کارونه د انسان کوي خو شک مې پرې راځي او دعوه د مسلمان کوي خو شک مې پرې راځي تر اوسه یې لا حق د خپلې خور منلی نه دی خبرې د ایمان کوي خو شک مې پرې راځي تر اوسه یې لا حق د خپلې خور منلی نه دی خبرې د ایمان کوي خو شک مې پرې راځي او د زړه او د زبان اقرار یې خپلو کې یو نه دی 5 وخته اذان کوي خو شک مې پرې راځي او همدغه مې پردو ته د کاله لارې ورښایي همدغه مې پردو ته د کاله لارې ورښایي په حال به مې خفګان کوي خو شک مې پرې راځي او دهقانه بارانې د ګلالانو چم ته مه وړه سوالونه د باران کوي خو شک مې پرې راځي دهقانه بارانې د ګلالانو چم ته مه وړه سوالونه د باران کوي خو شک مې پرې راځي او راهي هغه سړی د پښتنو په حق کې نه دی قیسې د باچا خان کوي خو شک مې پرې راځي لویه قصه وه خو ما لنډه کړله لویه قصه وه خو ما لنډه کړله او کډه ترې ما خپله راغونډه کړله په بېوسۍ کې مې چا حال نه پوښت او خپلو پردو به رانه څنډه کړله ما په خوږه خبره غوره کړله ما په خوږه خبره غوره کړله هر چا به جوړه ترې ملنډه کړله ځان یې په سر تر پایه ولړلو بیا یې په انصاف پورته د ډنډه کړله ډېرې منښتې مې په زړه کې کړي ډېرې منښتې مې په زړه کې کړي که خدای دې دا اراده کونډه کړله ناوګیواله نور پې پویه نه شو لږ شان غوسه او پت پت یې ټنډه کړله ښه بې اثره غوندې سر پاتې دی او دا ناخبره بې خبر پاتې دی ښه بې اثره غوندې سر پاتې دی او دا ناخبره بې خبر پاتې دی ما نه د ډېرې غریبۍ له وجې ما نه د ډېرې غریبۍ له وجې او ګوره په کلي کې کانډر پاتې دی په سوال خو ونه شوله پوه شومه په سوال خو ونه شوله پوه شومه او لاس او ګریوان پکې شته شر پاتې دی ټوله دنیا ښه مخ په وړاندې لاړه ټوله دنیا ښه مخ په وړاندې لاړه او صرف پښتون د لر او بر پاتې دی نشانې ټولې د قیامت څرګند شوي سیلۍ شپېلۍ بل پکې نور پاتې دی رحمت الله نوګیواله بس کا یار د خپل یار نه مرور پاتې دی غټه پګه دې له خپل قبره په سر ده غټه پګه دې له خپل قبره په سر ده او ښکاره شوې د مظلوم تر شل په ور ده چې هېڅ ونه وایي ښه ده ښه به ښکاري ستا د خولې خبره خود ډکه د شر ده د کوټې په منځ کې دا د یېرې رپي
دې ځل مینه پیغله غوره د سنګر ده د ډېرۍ شب قدر پروت تاریخ ګواه دی او دا ګټلې باباجي صاحب په لښکر ده میګناټن او چرچل دواړه پې ناکام شو د پښتون پښتو په شان لکه د غر ده په دې ښه پوهېږم ای ناولي والا پاتې کېږي کلی کور تیاره په سر ده مننه د وخت راکولو دی